Bismillahirrahmanirrahim. Do idal be. Rola ma do mio de gata khara sawala chuni virguri. Be ma gina bat ta inshallah da ranguna ga ku. Black and yellow combination sara. Che de sara de goru ga ta ka spich rozinu de large chip lagin reflect o virgi. No de sara de to so to sigure sopra. O ga shu sa. Ta ka khoyese sara prishu. O do mio inshallah de kelina sholu kulu. E căli iarde n-am iarde de n-am o șolugo, o domnul meu tulă, șacuta sara pori de sâmbrădi, pule o aga sâmbrăci di, abo domnul meu înșelat se cu, to, încă ugre to, de ideea gale, de sa doi mil pier, un mii de mil pier, tras to gale, borde, de ma alhamdulillah șacurul nici, ala de ta mașer mil de trei de pardas, insoni corul nici, ce te jisoc? انسانیت په شهر اوسی الله دې آباد وو خوشاله سوتی الله دې دغه ته مهاجر ورګي دا سې کورونو دا الله چې چا نه وګوري نو یوه نه دا سې کورونه اخلي بس دوه هغه دي دوه وګړه دې سره نو چې دا سې برقرار وي دوه داسې عام رنګ نه دی دوی ته دومره سپیشل دی روډونو والا رنګ راوړی سپیشل روډونو والا دو هغه دوګره سمه زبردست هغه شي شو اپ شي دا سي هغه په کور میږي څه پیدا ته نه وی دا سي کور میږي چې اجتماعي پیدا ته نه راځي دوه دوه میو ورکرون لګې دي دوه بلیک اینڈ یلو دا یو کمبینیشن سره موږ خیر سره دا لګې اوس لګې او بازو خیر دې بالکل زبردست ماشاءالله اوس دا کوم نو بلیک اینڈ یلو کار شروع شو او دا ډیر زبردست کاری ډیر اوریجنل رنگ دی وته راوړل ماشاءالله ټول دې ګران رنگ دی راوړل اوریجنل رنگ دی ډیر ښه شوې دا تاسو شو مو ته بل دې کنه ولې دې او هو ستا دې چونی سه نور هغه راوښتو کنه دې چونی سه دې برایټنس کی زوپا راغلی وګوره دې له زوپا دې په کې دوه کا تاسو او دو دو صبح بو کوي چنده تا کوم دمو چې راغستل چې دا خاتم کې به چوټي ها ها چنن صبح کوي کنه ها ها دو ګره دو نو دا اینی دا بوده شما زبردست اگر شده برا کپی بیزی لیر دا کپی بیزی لیر دا دیسا بایده خویس کی زبا یو اشپی بودا سن سا ایپوزا تا خی دا گوڑی بو چی تیری اینو باتا بو تلایی کنا دا زیر او دا هر زیکی چی آوی نو پیرودون گوڑ دمین دسی دا زیر او آوی زیر او تو رنگ دا آوی دا غي واجی نیمه دا غي خبري ډېر خیال اوسو چې کور کو چې صحیح پوه صحیح هغه مطابق قاعده قانون مطابق کور وي کنه چې شل لګي بس دو دار دا غرما دا کنه نو چې بیا نور چې سمه کوي وخت سره سره به دې ریکارډینګ زه کوم تاسو ته به شیمه چې تاسو چې کوم دا دې کومه منډه ټوپ مې سوالي ومه ان شاء الله صحیح هغه باندې صحیح ډایرکشن باندې مې کور روان دي هر سره او سره سره وګچې دوه چین بیا ورونه لیکو چې دې باندې کوم دین او دوه غنده کاونه چا غنده کړو نو هغه نه بیا خزه په پی ام یو پی سی اخلو خپل کوشش ورونه پورا کوونو نور به بیا ټیم څخه تاشي ها وګوره کرا دغه دې دا ټول وشي کرا به خپل دې دا ملکندو کڑکڑونه لای کنه لګي ها دا چا ایډیو ها څنګه دا مې ټول وکړم چې په چوناو به اوسه زیړ رنگ ها سمه خو ستاله یي او دته چې په اصلي رنگ دی کنه دته چې اصلي رنگ دی چې په اړه زونه سینې روډونو خپل روډونو خپل ټول کې ګرون رنگ دی نو سم وغه ساسار و پنه کی خو دا اوسې خلکو زموري ده چې څنګه مې زموري ده چې خلکو زموري چې خو یې نه کی سو په اشتیار و نه لګي چې دغه څه صفو وی صحیح ده کنه سلاګي روډم نه نه پیر بلی بس دو
Așa, dar deci că la uci că n-a pe bostra, vara, vara, lico, lico, ibo, sara, gord, gord, kika, ugana, la sa tu, na bada. Că te, ca vezi, știi, că ne hara pe bizo coma. O, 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 pe zase, o. Na, na, o, o, da se las, da se pandra, da bada, o, ulica. Și că ne știar, mi știar, mama, le, ca cea pe ulego, pe bine, sunt mirgii. Să ca ce, de mane, cu rastri, pe si, ulegi, de leu. Zora un pusi hoșcu, pe si, un ulegi, na, zora, negarmi, de copii, timp, ne pasi la gheiu, că na. خپل کوشش وسه پورا کو چی د وکور نو او د پتی باندې موی شله او ملمنه وروسی کنه وینې وره لکه ته یغنه پاتلای چې څنګه خاله دیبه نو بس ته عزیز ده وړه وړي کې ونه کلیپ می دوګو د وکور کی وچی د سم پورا کین زو ته ان شاء الله به مزید نور شیم او دا اند لګی دی او ته ځین نشی کنی علی دوری هغه مو ته سوتلی پورا پروفیشنل پینټ ولوم ته هایر کړی دي هغه سم ته نه دي کړی دا څه خوري رو پروفیشنل ته مو ته وکړو چې صحیح لکه ایران په کور باندې کوي چې کور پر دام کوي نو چې صحیح به کیږي نه بس دا غاله دو دې کلیپ سره به نه به اجازه ته ولوم به بل کلیپ ان شاء الله تعالی حاضر شوم او بس څوک چې ته وځي خوشاله اوسې آباد اوسې او ایمان پس تعالی تاسو مو ولا ژوند تیر کا او چاچی په دې کې سمه منډه ټو په سیټا کې لګولې چاچی سمه دې خبرې خیال ساتلې چې انسانيت او ته ترنه پیدا ورسي په دې نه کوونه خو دې په غیر پر د کورونه صدقه اجاریه په تور باندې وګرځي الله دې هغه ټول ته پورا پورا اجر ورکړي چې چا په دې کې سکه سمتا منډه ټو په کو په سیټا په سیټا کې وغه ولګې او دې سره په نه اجازه ته خلمه به ان شاء الله ای بل کلیپ سره حاضر شما تراغی پری تنه اجازات غوڑم یا بین شاله بل کلیپ سرا آغا شما آغی سرا خدا حافظ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته